یو جوی خپل شګه مول ډیره بدل ډیر سره قتل کړه اهر پښوجا دوستانو کو چریتا شو د دې پوره معلومات نه ځان خبرول غواړي کو اوسه پورې چې زمونږ د چینل مخه نه وي سبسکرایب کړي زمونږ د چینل مخه سبسکرایب کړي د تلې نشان څخه مخه وه زمونږ خالي وا نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره درسي دوستانو دا واقعیا په پېښور کې پهاري پوره ګوراباد علاقه کې را مخې ته شوې ده یو خپل شګه جوی را پاشي هغه جوی چې یو مور ډیر بدلې سره راغټ کړی وي یعنی مور په ډیرې خواري تیرې کړی وي اول چې کله دا جوی وشي مور ولا اول خپل پی ورکوي هغه پی چې ورکوي دا جوی کو هر څومره کوشش هم وکړي د هغه پیو قیمت په ادا نه کړي دوستانو نن هم دغه رنګي یو دردناک واقعیا په پېښور کې را مخته شوې ده چې یو شګه جوی را پاسي او خپل شګه مړه خپله شګه مور مړه کوي دوستانو اهر پسه وجه وجه یې دا وه چې د دې الک ښځه را پاسېده او دې الک ته یې څه خبرې وکړلې چې ما ته دې مور خبرې وکړلې نو دې یعنی دې الک له یې غوږونه ډک کړل نو دې الک له غوسه ورغله او دا په خپله مور باندې ورغلو او خپله مور یې ډېره بېدلدې سره قتل کړه دوستانو کله چې دا قتل وشو نو پولیسو ته اعتراع وشو پولیسو دا الک نامې وه دا یې ثبوتونو سره ښه په مخامخه باندې ګیر کړو چې کله دا واقعیا وشوله نو بیا زلزله خو مراغله دوستانو د دین دا معلومیږي چې الله تعالی ډیر خفه شوی دی ډیر غضبونه راغلی دي ځکه چې نن یو شګه جوی را پاسي خپل شګه مور وژني اخل د ښځې په سر دوستان داسې واقعي لږې ډېرې رامخته شوي دي خو په داسې واقعو کې بیا کس ډیر پیمانه وي دوستانو دا وه زموږ نننۍ ویډیو که زموږ دا ویډیو خوښه شوې وي زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ تلې نشان څخه مخه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره در رسي.